سلامونه ستړي مشئ. د CSS کورس دا 5م درس ده. په دې درس کې به مونږ د لاین سپیسینګ، ورډ سپیسینګ، لیټر سپیسینګ د دې په اړه باندې خبرې کوو. په تیر درس کې مونږ د CSS 4م درس و چون هغې کې مونږ د ټیکس په اړه باندې ځینې خبرې کړې وي، نو هغه به حتما تاسې زده کړی وي. که نه مو وي زده کړی هغه یو ځل وګورئ، بیا دلته راشئ. بل یو شی ما پوښتنه کړې وه تیر درس کې هم تاسې نه چې درس طریقه څنګه ده، کوم ځای کوم پیشنهاد تاسې لرئ، کوم سجیشن لرئ ماته یې ووایئ. نو ډېرو ملګرو کمنټونه کړي وو چې مونږ ته دغه ټیکس چې کوم ته لیکې دا مونږ ته تشریح کوه. ګورئ داسې دی ځوانانو چې دغه دې نه مخکې ما HTML مکمل تاسو ته ویلی، هر یو ټیګ ما تاسو ته مکمل تفصیلي تشریح کړی ده. نو تاسې هغه اول وګورئ، مکمل پرې ځان پوه کړئ، بیا راشئ CSS ته. دلته خو که چېرته مونږ زه تاسو ټیګونه هم تشریح کوم، CSS کوم پراپرټیز چې دي دا هم درته تشریح کوم، مونږ نه وخت بیخي زیات نیسي. نو په کار ده چې تاسې لومړی HTML سم زده کړئ، بیا راشئ CSS ته. نو څه کوو مونږ د 5م درس دغه کوم 3 برخې چې دي د ټیکس مربوطه، لاین سپیسینګ، کریکټر سپیسینګ ده، همداسې مونږ ورډ سپیسینګ، دغه 3 واړه به نن مونږ وایو. خیر نو ما سره د CSS کوم فولډر چې مونږ جوړ کړی و دا شته ده. زه راځم دا په VS کوډ کې ځان سره اوپن کوم. خیر نو ما سره دا فایل اوپن شو. ځینې ایکسټنشن دي چې دا حتما تاسې ایکسټنشن وپېژنئ که نه. ایکسټنشن به ما سره ځینې شته دي چې هغه کله مونږ VS کوډ رن کوو هغه ورسره څنګه کېږي، اتومات فعاله کېږي، ورکیبل فارم ته راځي چې هغې نه مونږ ګټه اخیستلی شو. لکه مثلا په موی کله چې زه کوډ کوم ماته سجیشن راکوي، د هغې لپاره ځینې شته ده چې ما انسټال کړي دي. آټو کلوز ټیګ ده، همداسې کیدای شي نور هم ما انسټال کړي وي، نو تاسې کولی شئ چې هغه هم ځان سره وګورئ. نن چې مونږ کوم درس وایو دلته به راشو، یو ځلې به دغه فایل چې کوم مونږ لرو دا به زه اوپن کړم. ګوره دا خو زموږ تیر درسونه دي. زه هر درس کې زه فایل نه بدلوم، په دې خاطر نه بدلوم چې مونږ همغه یو فایل جوړ کړی ده، په همغې کې زه کوډ کوم، نو مخکینی درس هم پکې ستاسې څنګه کېږي تکراریږي. زه به راشم دلته. اوس ګورو مونږ د دغه 3 چې کوم مونږ پراپرټیز لرو دا به زه یو ځلې راشم دلته به یې ځان سره ولیکم. راځم یو کمنټ اخلم، فارورډ سلیش، دې ته فارورډ سلیش وایي، بیا چې دا اسټیټیک به سټارټ او کلوز دا دواړه به وشي. دلته مونږ نن چې کوم پراپرټیز وایو دلته به زه ولیکم چې لیسن 5 پراپرټیز. ښه دا به زه بیرته پاک کړم، پراپرټیز به یې کوم. ښه لومړی به مونږ څه شی وایو؟ لومړی به مونږ لاین سپیسینګ په اړه باندې وایو، لاین هایټ. بل چې دی مونږ سره لیټر سپیسینګ ده، او همچنان مونږ سره ده ورډ سپیسینګ. دغه 3 پراپرټیز چې کوم دي دا به مونږ نن عملي وایو چې څنګه تاسې کولی شئ چې له دې نه په CSS کې استفاده وکړئ. ښه نو څه کوو، دغه 3 پراپرټیز چې دي راځئ تاسو ته زه مشخص کوم چې مونږ کوم ځای کې دا استعمالوو. راځو دغه اور انټیلیجنټ ټایپینګ ټوټر دا چې کوم یو ده په دې ځای کې به مونږ څه کوو، دا عملي کوو. راځو اول په HTML کې دا برخه را پیدا کوو. HTML کې زمونږ دغه کوم پی ټیګ چې ما اخیستی ده، پی ټیګ ګوره پی چې دی د هغه ټیګ دی چې مونږ کله یو پیراګراف لیکو مونږ څه کوو، پی ټیګ استفاده کوو. او دا چې د اټریبیوټ ده ما سره د کلاس په نوم باندې، دا د لومړیو سر کې ما تاسو ته ویلي وو چې هر کله مونږ یو CSS سلیکټر اخلو دلته به یې نوم لیکو، او دلته به یې څه کوو، دې ځای کې به بیا ورته هغه سلیکټر اخلو او ورته به مونږ څه کوو، پراپرټیز لیکو او ویلیو ورته اساین کوو. بس دغه طریقه ده. نو اوس که وګورو دغه چې ما سره کوم پیراګراف ده په دې کې به مونږ څه کوو، راځو لومړی یې څه شی وایو، لاین هایټ وایو. که راشو مونږ سره مونږ دا ګوره P2 چیرته ده، P1 ده. P1 به مونږ را پیدا کړو، P1 چیرې دی مونږ سره، P1 دا یو ده. نو په همدې کې به مونږ څه کوو، دغه یو پراپرټي دلته کاروو. څه کوو، لومړی وایو چې لاین خو معلومه ده چې لاین کرښې ته ویل کېږي. بیا مونږ څه کوو، هایټ څه ته ویل کېږي، هایټ داسې پورته برخې ته ویل کېږي چې کوم مونږ سره یو هایټ ده بل ویډت ده.
نو دلته څه کوم زه دلته مختلفې ویلیو تاسې کولی شئ چې ورته اساین کړئ. مثلا تاسې کولی شئ چې ورته ووایئ چې 20 پکزله یې که ماته ویلیوګانې چې دي دا موږ مخکې ویلي دي چې تاسې کولی شئ چې دغسې ویلیو ورته اساین کړئ. ښه نو اوس وګورئ لاین هایټ ورته موږ 20 پکزله ورکړو. ویلیو تاسې کولی شئ چې ورته پکسل باندې هم ورکړئ، EM باندې هم ورکولی شئ، فیصدي باندې هم ورکولی شئ. اوس که زه راشم دلته اوس د دې سایز که تاسې وګورئ دا لاین ده، یو لاین بل لاین بل لاین بل لاین 4 لاینه دي. نو د دې ترمنځ چې که موږ فاصله موږ زیاتوو ورډ پروګرام کې هم دا شته ده. که چېرته موږ دا فاصله زیاتوو ګوره ما ورته 20 پکزله ورکړه نو که ریفرش کوم یې ګوره څنګه شو د دې لاینونو ترمنځ هغه فاصله څنګه شوه انکریز شوه زیاته شوه. که زه راشم دې ته دا زه 50 پکزله ورکړم زیات به ورکړم چې موږ فرق ښه معلوم شي. راځو ریفرش کوئ دا اوس ګوره لاین سپیسینګ څنګه شو بیخي زیات شو. نو ځینې وخت ځینې فنټونه داسې وي چې لاین سپیسینګ تاسې مجبوره یاستئ چې ورته ورکړئ تر څو پورې چې هغه فرق یې تاسې ته ښه معلوم شي او وکولی شئ چې یو ښه ډیزاین تاسې جوړ کړئ. نو ګوره اوس ما 10 پکزله کړ نو راکم شو. دلته که موږ 15 پکزله ورکو شاید نورمالی موږ سره هم دا 15 اوسي په دې رقم. نو که چېرته تاسې 25 کړئ زه راځم 25 کوم یې څه کېږي د دې ویلیو ورسره د دې سپیسینګ څنګه کېږي اضافه کېږي په دې رقم. نو دا زموږ لاین سپیسینګ ده. ګورئ ډېرې تاسو ته پیچیده کومه نه، فقط تاسې څنګه زده کوئ دا لاین ده صحیح شو. څومره لاینونه چې تاسو سره په پیراګراف کې اوسي د هغې ترمنځ فاصلې اضافه کولو لپاره موږ پراپرټي لرو چې هغه لاین هایټ په نوم باندې ده. هغې ته تاسې څه کوئ فقط یې ویلیو ورته اساین کوئ، بس دومره کار ده. دا به تاسې زده کوئ. بل موږ څه شی لرو بله پراپرټي لرو هغه د لیټر سپیسینګ ده. لیټر څه ته ویل کېږي ګورئ دغه یو لیټر ده، دغه مکمله چې ده دا یو ورډ دي ته موږ وایو، یو توری ده یو لغت ده او بل په دې کې هر یو دغه یو توری ده یا کریکټر ده موږ سره. نو دا د دې ترمنځ د فاصله اضافه کولو لپاره موږ پراپرټي لرو چې هغه د څه شي په نوم باندې ده هغه د لیټر سپیسینګ په نوم باندې ده. نو زه څه کوم زه دلته راځم ورته وایم چې لیټر ډیش سپیسینګ څومره ورته ورکول تاسې غواړئ. مثلا زه ورته راځم 10 پکزله ورکوم چې هغه چینجز موږ ته ښه معلوم شي. راځو اوس ریفرش کوو. اوس وګورئ د هر یو کریکټر ترمنځ دغه هر یو څه شی ده یو لیټر ده. انګلیسي کې موږ لیټرز لرو که نه توري لرو که نه نو دغه یو هر یو توري ترمنځ څه وکړو فاصله یې زیاته کړله. نو اوس که چېرته زه راځم زه ورته وایم چې 15 یې که نو دا به څه کوي نو د دې فاصله به څنګه کېږي راکمیږي په دې رقم. نو تاسې کولی شئ سختو امید نه درته څه به کوئ لیټر ترمنځ چې کې هر یو توري ترمنځ تاسې سپیس اضافه کوئ نو تاسې پراپرټي لرئ د لیټر سپیسینګ په نوم باندې. بله یو پراپرټي موږ لرو چې هغه ورډ سپیسینګ ده. ورډ سپیسینګ اوس څه شي ته ویل کېږي دا یو ورډ ده صحیح شو. دا یو ورډ ده دا بل ورډ ده. د دې ترمنځ دغه فاصله چې کومه تاسې ګورئ د دې د اضافه کولو لپاره موږ څه کوو موږ ورډ سپیسینګ نه استفاده کوو. نو زه راځم څه کوم ورته وایم چې ورډ سپیسینګ څومره یې که ماته 40 پکزله به زه ونیسم چې فرق یې موږ ته ښه معلوم شي. راځم ریفرش کوم یې. اوس وګورئ د هر یو ورډ ترمنځ فاصله څنګه شوه بیخي زیاته شوه. که چېرته زه راشم دا ورته ووایم چې 10 یې که ماته اوس به څنګه شي اوس به فاصله یې کمیږي په دې رقم. راځو بیخي یې کموو فکر وکړئ چې یو پکزل یې په منځ کې اخلو چې هغه فرق یې موږ ته ښه معلوم شي. راځم ریفرش کوم یې څنګه شو اوس یو پکزل یې موږ ته فاصله واخیستله. ښه نو دا هغه درې مهم پراپرټیز چې موږ کولی شو چې د لاین ترمنځ سپیس د کریکټر ترمنځ یعنې د توري ترمنځ سپیس او د ورډ ترمنځ سپیس موږ څنګه کو اضافه کو. نو دغه درې واړه به تاسې ښه ځان سره پریکټس کوئ. مختلفه پیراګرافو کې به تاسې استفاده کوئ او تاسې به چینجز وګورئ. که بیا هم کوم سوال لرئ نو کولی شئ د همدې ویډیو په کمنټ کې ماته ولیکئ. ویډیو در سره لایک کړئ، نورو سره یې هم شیر کړئ، ملګري م راوبلئ. ښه وخت ولرئ، آباد اوسئ.